او چې بیا ساروی لالوی نو بهتر طریقې دا چې مخ ولې قبله طرف تکا او لاس په ولا و تړا ساروی سره بم ظلم نه کوي چاړه بو تخه مضبوطه تیر کې او په خلاص باندې یا پخپلا او یا هغه قصاب وکیل کچې ته زمونږ د طرف نه ردی پینځوش پګو د طرف نه ته وکیل شوی او ته زمونږ د طرف نه ساروی لال کا او یاد یو زوی چې وته ولال دی دا وکیل کا یا پلار د ټولو طرف نه دی وکیل شي چې دی علالوما او چاړه به مضبوطه راکاږي او زر به چاړه راکاږي چې ساروی زر دمشي او پاسانا لال شي او سبب دا لالولو په وخت کې بسم الله والله اکبر رسول الله مبارک دغه څه فرمایلی بسم الله والله اکبر واو سره او که بسم الله الله اکبر ومګوي کافی دا که صرف بسم الله دی وی ام کافی دا که صرف الله اکبر دی ام کافی دا زمون خلق تکبیرات تشریق وی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دګ دا یو مستحب ذکر دی خدا د ذبح په وخت کې د دې تکبیراتو د پیغمبر مبارک نه ثبوت نشتا دګ دا کدی اوه نو ذبح دی او شوا قربانی دی او شولا ولیکن د ذبح په وخت کې بسم الله والله اکبر دا وایې که اوس امال یو زنانه دی او خور دا الله دې لري زیاته خوشاله کې ببار ملک دا نو هغه کله کله مسلو ته پوسونه کوي نو وختي هم مانه د مسلې ته پوس وکړه او راته ویې زه به بیان اورم ارجو ما اوري د هغې ته پوس داسې تاسو ته هم چې کوم سړی ډېر مالدار دی لکه یو سړی سره یو دوه کروڑ روپۍ دی یو نیم کروڑ روپۍ دی نو دا به یو قرباني کوي که دوه به کوي درې به کوي یا یو انسان د اربونو مالک دی یا یو زنانه ده او زنانه ته د خاوند د طرف نه مال پاتې دی خاوند یې مړ شوی دی یا پلار یې مړ شوی دی او د لور ته پیسې پاتې زنانه او مثلا کروڑ دوه درې کروڑ روپۍ دی نو دا به څه کوي دا به یو قرباني پې واجبه ده که یو ځل صاحب د نصاب شو نو که یو انسان د کروڑونو مالک مي نو واجبه پې یو ده البت په مستحبه طریقه ډېرې کولی شي لکه رسول الله مبارک دوه ګډانه لال کړي یو واجب دی او یو زیاتی نو که یو انسان کوي نو یو دی په طریقه د واجب وکړي یو دی نفلی وکړي بله دې هم نفلی وکړي خوښه خپله ده که هغه وکړې ښه کوي نه کړي څه ګنا پې نشته او زه خو یم یو پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره وکړي دا مالداران چې دي حضور پاک له وکړي نیت پکې ده وکړي چېر دی دا د پیغمبر مبا دا الله دپاره ذبح د الله دپاره وي او د پیغمبر مبارک د طرف نه شوه نو غوښه یې په خپله هم خوړلی شي د خپلې قربانۍ د غوښې مثال یې مور پلار د پاره وکې ذبح د الله په نوم او مور پلار د پاره وکې دا د پلار د پاره کوم دا د مور د پاره کوم پلار مور دی وفات شوی دی نو دا د هغوی د پاره کومه هوکا چې مور پلار ته دې ثواب ورسېږي چې کوم مالدار خلک نو په یو ګډ اکتفا مه کوې ټیک د واجب یو دی خو زیات هم کولی شي رکوټي ساروی مغشتې شي ما د تویلو چې عمر یې دوه کالی او غټ ساروی مغشتې شي او په رکوټي ګډ چیلي کې یو قرباني کېږي ګورې دوه پکې نه کېږي او په میخه کې او په کټا کټې او په غوی کې اوه کسان شریکېدی شي که رکوټي وي په غټ وي نو اوه پکې شریکېدی شي بعضې خلک وایي درې او څلور شریکېدی شي په رکوټي ساروی کې یعنی کټي کې یا په رکوټي سخي کې چې دوه کالی نه چې دوه کالو ته عمر ورسېد دوم شریکې دی شي په یو ملالی دی شي په دریم کې دی شي په سلورو په پنځو په شپږو په اووم کې دی شي دا پکې څه خاص فرق نشته دی بیا چې علاله کې نو بعضې خلک پکې یو چل کې اکثر د شریکې په قربانۍ کې یو یره د مور خپې مې خوږېږي دا دوه خپې به پکې زما شي به وي لکه زما د مور سر ډېر کمزورې دی نو دا مازغه به هغې له یو سما ابل ویره زما نیا چې ده کنه دا غي اینه لګه غونده کمزور ده دا اینه به پکې غې له یو سما نو دا نور غریبانان خو دا غږ نشي کولی شرم ده وجه نه خوړی نه ګوره درته ګوره سپا خبره کومه له دا یو نی نو داسې مه کوې بلکل داسې که د ټولو زړه وي او دا خپې د سره د یو کس وي نو بیا ټیک ده که د ټولو زړه وي او دا سر به د کسره یو کس له ورکو نو بیا ټیک ده که د ټولو د زړه نه وي او وایي چې هلکه د اینه به د سر یو کس له ورکو نو دا بیا ټیک ده خو ما ته پته چې زړه نه زه درته سپا خبره کوم دا ما اورېدلی دي یو کس د سره خپې یوړې وایي زما د نیا خپې خوږېږي راکه چې هغه یوړې نور وایې وایي دا اوس ال دی وایي زمونږ نیا نشته ته وایي د هغې خپې نه خوږېږي څه ابل وی ولی زمونږ د مور خپې نه خوږېږي څه مې دا اوس څه کې قصه دې تباه برباد کړله نو دا لې نیګ وره
نو ار یو شی او زایا ک کو وی سی وی ک سلور وی نو ار یو شی سلور زایا کا او خپ طریقه سلور او زایا کا او زمون پختانه بیا ډیر زبردست کار کوي او ماشوم ته وی مخه خوا کا اوازو کدا د چا د چا کیډو ګیلرو کار پکې وی خپ طلبای تقسیم کا او خشته مده دار اځنه کم پکې زور اوري اغه د قیمه خشته غوخه مخه خپل طرف ته ورواچي دا کور ته یوسا او غاډو کې مډو کې بشیر جان ته ور پغاله کې یدا ستاغه خړېره د وډو کې کم دي او ته پکې داډو کې وای ګور داسې پروګرام دی کنه چې تاسو سروي واغښت ټول ورونو په شریکه واغښت یو کس پکې پیسې زیاتې ورکې نورې کمې ورکړي خدا سے او کہ بل چلو کا خطری قیدا دا کہ تک میں پیسے دے زوی پدے اچھے یا بل پدے اگا غلا ورکا ودا ما تعالی صدقہ در کو سرا کہ قربانی کی سا کار بعد آسان بش نو دمانو بیا چکلے حلال کے وخ ادا شوا سرمن قصاب لپا قصابے کے ورنہ کے دا سرمن قاسم سر کھول لے دے جدا خدا شان دے جدا قربانی روزی چی سرمن ارزانی شی دی مولیانو تا دی خلفو چل جو کرنے اگر دا سرمن مولیانو لورکول ناغا پروس کالو کابل کالو ناغا سرمن خوچانا غشتے بالکل نا مولا لے روڑا استاجی وی ہاں دا سرمن والوی مور دے پکے ان غالا مور دے پکے ان غالا چی نور کالے قیمت کونو پک پلا با دے خرسولا مال دے نا روڑا او جوز پیسے نکی ما پسی راز غلے وی مور دے پکے ان غالا نو اس خبر ادا سے دا کہ سرمن دا قربانے با پوجرت کے قصاب نہیں نی دی قصاب ہو سو وہ خیر پوجرت کے بنا مرکے جدا واخلا او دا اجرت شو بالکل بنا مرکے سرمن نقد زان لپے استعمال کے علاوہ ستیش زان لتے لمسے جوڑے جوڑ کا زان لتے بورقہ جوڑے جوڑا کا اسم نشتا او کہ نقد سرمن چالا خیراتی مورکے ورکولشے مالدار لے مورکولشے و غریب لے مورکولشے نقد سرمن وہ نقد سرمن جمعات لبنا ورکے جمعات باندھے نے کی گی گوارے چا غریب چا انسان بے مالک کہے چدا والا غریب ہی کمالدار ہو کا سرمن دے خر سکلا نو بیا بے پیسے مالدار لنا ورکے بے خام خا غریب لور کے نقد سرمن مالدار نہ مر کو شی غریب لب ہو کچے دے خر سے دیکلا نو پیسے بے بیا خام خا غریب لور کے بیا بے مالدار لنا ورکے زوی لولا او پلار نکلا نہ شی ورکول غریب لب ورکے دا پیسے او زمارونو یو بل خبر اوکم مولا لبا دا سرمن پیسے پا اجرت تا امامت ہے کہ نوارکاوے اسی والا ورکے خیراتی حکتو تا داوے چیزا با سرمن در کم مال امامتی کاوا نو دا بیا پا اجرت کے ورکول گنا دی دا بیا ناراوا دی خاق وقت چیزا کمی حاصل اکڑے نو طول ایک وقت ام پخ پل اخوالے شے ذکر رسول اللہ مبارک و حدیث کی ویلی چی کلو ہو ودخیرو چیزا تاسو ام خوئے و ذخیرے ام کے یو کالی پابندی لگول و چه دره و رو دون زیاد بده قربانه اگ وقت نخوری و بیا اگا حکم منسوخ شوی ده نو که طول از وقوخا با پرچ که سنباله او طول خوری نو قربانه تا ده پی نقصان نرسی و زمون فقهو لکلی دی که دره زایه کا یو ایسا پخبل او خرا و پخبل و بچو بانده ده اخرا زن لیو چولم شی پرچ که میخو ده شی یو ایسا مسکنان و فقیران و غریبانان و لور کچا چه قربانی نده کری او یو ایسا پلو رشتداران و لور کا دا فقهو یو بهتر طریقه دا صدقه خودل دا نور که طول قربانی دی مساتلا نو فرق پی نپریوزی طول دی دان صدقه خودا نو فرق پی نپریوزی دا قربانی دا ساروی اقا چه کمرا سیدا اب هم خیرات که کم زل پی دا پاس پروتی اب هم خیرات که او که قربانی دا ساروی واقعی تو پی کولو پی بطنالی یخی و ببر آوالی پا غولان دولا ترم کیا کوا ناغی سر آغا پی کلک شی او غولان در نکی او که دیر ساروی تنگ و پیاری تی بالفرض واغش تلا نو یا خداو کچه آغا پی واپس دی ساروی تا پا بوسو کی واچه وچه ویس کی او یا غریب لور کو صدقه و خیراته کا خو پا قبل استعمال کی بینر آوالی دو دا کوما چی بعضی وقتی پا دی سرکاری منڈے کے یا یو انسان یو زی وقف مختص کری او کرئی علی کہ مال بدونا ساروی چے اخل خرس کے نو مال بدونا پیسے رکھے دا گا ٹکس تا یا دا اجارے دے پیسو تستر گے ورے خلے نکے دا گناہ دا گورے دا کاغو تا یو زی وقف کرے دے کہ سرکار دے او قبل سوک دے او اگا دا گی اجارہ لی پا یو شکل کے پہ یو ٹکس شکل کے تو خلق سکی پہ یو لکا بس ہے پہ یو لک شو ما زگر بے کور کے راکے اسے بوزا نو لکا ولی ظلم کے زیادہ مکاوا ہاں کہ پلا رکو سکے دے واغشتا نو منڈے والا ہم ظلم کئی جی خلقو پسے پلا رکو سکے دا منگ دا دی مقبرے پوری گرزی
او چې سوکې خرج کی پیسې راکاو نه نه ستا حق هغه دي چې کمزه کې ستا منډه ده هغه پورې ستا حق دې منډه نه بار ستا حق نشتا نو پدې سيزونو کې